بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو په رینسټالیشن د مارک سافټویر کار کوو. څنګه مونږه سافټویر رینسټال کوو. دا په کوم وخت کې مونږ ته ضرورت کیږي؟ هغه وخت کې چې مونږه د یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر ته مارک سافټویر انتقال کوو، یا هم نوی ورژن راغلی اپډیټ کوو، یا مونږ سره ډیسکټاپ سره ایکن نه ښیي، لکه دلته ما سره چې د مارک ایکن نشته. نو په دغه صورت کې مونږ څه کوو؟ سافټویر رینسټال کوو چې مونږه ایکن یې وښیي، یا هم کمپیوټر که مونږه چینج کړی چې ډیسکټاپ سره ایکن راشي، یا نوی اپډیټ ورژن راغلی چې مونږه سافټویر اپډیټ کوو. نو په هغه صورت کې مونږه څه کوو؟ سافټویر رینسټالو. نو دلته ما سره د مارک سافټویر ورژن شته، د اپډیټ ورژن ده. دا څنګه اوس رینسټالو؟ راځو ګورو کار کوو دی باندې. اول به وګورئ چې سافټویر تا سره چیرته انسټال ده. نو ما سره سافټویر ده ډي ډرایو کې، صحیح ده. دلته ډي ډرایو کې مارګ ERP په نامه دا مارګ ERP شو. نو راځو دلته سافټویر باندې کلیک کوو، خلاصوي. بعد هغې نه د دویم ته راځو، دا هم انټر کوو. بعد د دې نه دا یس کوو، او دلته موږ ته مارګ ایکن د انسټالیشن صفحه خلاصیږي. دا هم نیکس کوو، اکسپټ د اګریمنټ، دا نیکس. دلته پد درته غواړي، دلته وایي چیرته ته غواړي انسټال کړي. دا تر ډایرکټ ډي ډرایو مارګ ERP انسټال شوی، انتخاب شوی ده. که غواړي بل ځای کې انتخاب کړي نو دا براوز کوي، او دلته بل ځای ای ډرایو یا هم سی ډرایو هر ځای انتخابولی شو. نو مارګ سافټویر همیشه په ډي ډرایو کې انسټالیږي، سی کې انسټال نه کوي، ځکه بعض وخت تاسو فکر دی کېږي وینډوز کوئ نو سافټویر هم ډبی نه ځي. نو ډي ډرایو کې یا ای ډرایو کې هر ډرایو کې چې تاسو غواړئ انسټالولی شي. زه ډایرکټ ډي ډرایو انتخابوم او مارګ ERP خپله جګی. که دې سره زه یو ورکم نو دا په بل نامه باندې انسټالیږي. نو کوم نامه باندې چې همغه ډي ډرایو کې تاسو سافټویر په همغه نوم به چې هېڅ فرق ونه لري، همغه نوم به دلته خپله ورکوئ، یا همغه ډرایو ډایرکټ انتخاب کړئ، خپله سافټویر خپله انتخابوئ. نو بیا به چې کوو نیکس به کوو. دلته ته ډي ډرایو راغلی مارګ ERP، صحیح، دا مشکل نه لري. زه دا نیکس کوم. دلته وایي کریټ شارټکټ ډیسکټاپ کې غواړي او که نه زه هم بلې غواړم ډیسکټاپ، که نه غواړم نو دا لرې کوي. نو دا زه ډیسکټاپ کې شارټکټ غواړم، دا مې انتخاب کړ، دا نیکس او انسټال. نو یو څه وخت وروسته به یو څو سکنډه وخت نیسي، نو دا سافټویر به زمونږ څه شي؟ انسټال شي، او ډیسکټاپ په سر به ایکن هم راشي. نو د دې لارې نه مونږ څه کوو؟ مارګ ERP سافټویر ری انسټال کولی شو. دلته موږ ته سافټویر انسټال شو، که غواړئ اوپن یې کړو نو دا فینش وهو. دلته اوس موږ ته سافټویر خلاصیږي. نو دلته که وګورئ ایکن هم راغلی دی، مارګ ایکن هم راغلی، او بیک اپ فایل هم راغلی. نو موږ سافټویر څه شوی ده؟ ری انسټال شوی ده. نو دې لارې نه موږ څه کولی شو؟ سافټویر اپډیټ کولی یا هم ری انسټال کولی شو. مننه.